الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل مني إلى الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجوفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه آمين. قال باب قول الله عز وجل ونضع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم توزن. وقال مجاهد القسطاس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. درس شريف وايه. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. معزز علماء الكرام شيوخ العظام او د دې مدرسې طلباء کرامو او د دې علاقې پرون الوچ محترم دوستانو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ډېر زیات خوشاله یم چې ستاسو په دغه کلي کې چې کومه لویه مدرسه ده او د دې کلي نه بلکې د بدویان کې د دې وطن وغټو مدرسو کې شمار ده. مدرسه جامعه مظاهر العلوم د هغې نه کم شمېر بچي 72 هلکان نن فارغ شوي. 72 هلکان خوله لري ډېر شي. غټې غټې مدرسې د کراچۍ لاهور ټول پاکستان کې ګرځي. غټې غټې مدرسې چې د کالي په کروڑونو خرچه کېږي. کروڑوں لاکھوں نہیں کروڑوں کی تعداد میں کروڑوں دا خرچے کی گھٹ گھٹ بلڈنگوں نے لگی تمر بچی التم نفارے کی سمجھ دفار. مولانا سے محترم دو فرمائے کہ دیار نسبیر شیر سے دیار نسبیر کلاس دیار نسبیر سیاہ تعداد تیرا دور حدیث یو عالم کی پیداشی تعالی شکر ادا کړو. یو عالم 14 علماء د دې مدرسې نه فارغ شو. زه د دغه مدرسې محترم صاحب او د دې مدرسې مدیر صاحب شیخ الحدیث حضرت مولانا ذاکر الله صاحب زید مجدهم ته په دغه خدماتو خراج تحسین کوي. دغه قدر په نظر راغلی دا حقیقت دی چې ما د سفر نن سبا ډېر ګران وړی مګر مزل ته ګران دی بیا مصروفیت مې او دریو څلور ورځو مسلسل بلکې دې د داونډ هفته مسلسل کراچۍ ته بوتلم. په کراچۍ کې ما ویل صرف 2 بیانونه زیات بیانونه یو شپه به یو وي بله شپه به بلې. دا مو سره فیصله کړې چې 2 بیانه به کړي جو بوټې زه د مشر مستلسل بیانونه هغې وې ښه او چې جاز نه کړو نو لار کې ځم
ویدن چې مدرسه ده کې بخاري شریف ختم قمیاس کې پکې بل ختم بیا هغه د قاري عثمان صاحب ستاسو د علاقې دی د هغې ختم سهار وختي پاڅولم نو شروع مې وکړه نو شپږ اووه بیانونه تر ماسخوتنه پورې کړي او د شپې د قاري عثمان صاحب د مدرسې نه 3 بجې فارغ شوي د شپې دی سهار مسلسل بیانونه نو بیا مې وی چې زه بس هلکه سبا خو څه نشته که نو چارې را سره کړی بیا دې راله د غرمې په دې 2 بجو ماښام ته رسول نو په سبا بیا شپږو 5 بیانونه مسلسل نو زه خوشحالېږم الحمدلله زه هم دا ژبه دا مری زه هم دغې دپاره خو د خدای شان د خیراتي ډوډۍ باندې څوک نه خوري را ډوډۍ له مې بوځي د ډوډۍ نه یو بیان مخکې دي 2 دې وروسته وی چای به را سره پیاله څکي یو کس وی دلته هېڅ هم نشته وی صرف یو پیالې چای به ورسره څکي هلکه مې چای زما ډېره نه خوښه وی موږ خو به ستا د برکته اوس وکړه نو مې سم ووایي چې تاسو یې کړی نو چې چای له لاړ نو چای نه مخکې به مدرسه وروستو همدغه د لوډسپیکر پروت و او عشا به تکړه شي په پېښور کې یو ځای کې مې سودا کړه هلته مې سودا کوله یو ملګري راغی وی دا زما خوا کې مدرسه ده موږ سره پیالې کې وڅښه دا ګورې حقیقت ده د یو جومات کې راځي ما لکه زما چای ته شوق نه کېږي نه بس وي دا سودا به دې برابرۍ او ته موږ سره پیالې چای به وڅښي مدرسه کې ما لکه څه نه بیان کړی د ډېر ستړي نه بیان نشته یو پیالې چای به وڅښي ریلیکس کړي چې مدرسې ته یې ورغی چې کورسۍ پرته و لوډسپیکر پرته و هلکان هم ناست لکه تا چې وی چای ده وی دا هلکان وي چې 2 خبرې راته وکړي ما یې 2 خبرې وې یو الحمدلله دا 2 خبرې خیر او که 2 کلمتان وې هغې ته هم 2 خبرې سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم نه نه وې 2 نه دلته څو خبرې ورته وکړه تقریر مې وکړ دا ګورې حقیقت ته بیان وکړه طالبانو بیا طالبانو سره زموږ هم د زړه مینې محبت دي د تقریر مې وکړه خلاص مې کړ مې چای راوړي د شهر په منځ کې پېښور شهر کې بیچ میں په منځ کې یو چاپېر وکړلی و او پکې مطبخ هم ده لنګرخانه هم ده وی چای راوړي کېناستو چای څه شوه بس هلک ته یې راوړي هلکه چای څه کوې خو دلته کې په ګیس کې د اوبه ور واچوه او پیور واچوه چای او چیني به وخوټ کوه معجون مرکب هذا هو الشاهد دا چای وی چای راوړي قسم په خدای که چای راغلی دقته را هرسي چې مو نسکره او تقریر مو نو مسلسل سورتونه بیانونه خو د دې ټول مې تمهید د دې لپاره وکړم چې بیا هم زه ستاسو کورنده الوکس او ستاسو د علاقې په راتلو باندې ډېر زیات خوشحاله او د هغې وجې سره د هغې وجې ستاسو مینه ده ستاسو محبت دی او ستاسو د دین سره او د علماو سره محبت دی او ما بنده نجیب سره ستاسو مینه ده چې په دې بازار کې زه د دې خلکو مینه محسوسوم چې راځم د دې خلکو مینه محسوسوم ما سره په ټېلیفون د دې ډېر خلک رابطې کوي ما سره ورته تپوسونه کوي نو مولانا فواد علي صاحب به د کال د سر نه راکوشي شي نو 2 میاشتې پس راځي زموږ کې ولیکه هلکه صبر وکړه نه خو ډېرې نشته نو بیا 2 میاشتې پس راځي ډېر مې خدای چا پسې نه دی کوي والله که د هر نو زموږ ټیم ولیکه زموږ ټیم ولیکه هلکه ستاسو مدرسې ته زما مینه ده مولانا د مفتي ذاکر الله صاحب زما د درنه خوښ دی ولې مې خوښ دی په اخلاص خدمت کې الحمدلله دا د هغه خلوص دی د هغه جذبه ده او د هغه د اخلاص او د هغه د محنت ثمره او نتیجه ده چې نن به 72 کورونو ته د قرآن او د سنت رڼا کوي انشاءالله ستاسو لپاره دا ډېر لوی نعمت دی ستاسو اخلاص ځکه حضرت شیخ صاحب زمانه مخکې تاسو ته وفرمایل د هغه د خبرې خلاصه دا وه چې اخلاص خلوص حسن نیه او په اخلاص سره د دین خدمت زما ورور چې کله په یو انسان کې اخلاص وي او د اخلاص جذبه الله مدد کوي بنیادي خبره اخلاص دی هر عمل چې کوئ د الله د رضا لپاره کوئ بس الله به مدد کوي
مولانا مفتی ذاکر الله سے حفظه الله تعالی ورعاه دا دغه اخلاص دی او ستاسو همکاري ده ستاسو مینه ده ورسره چې دومره تیار لس علماء کرام هغه الله فارغ کړل او دغه رنګې نور طالبان د حفظ او د ناظري او بیا ډېر ګران قدر محترم شیخ القرآن والحدیث جامع المعقول والمنقول حضرت مولانا محمد اکبر شاه صاحب دین مشهور و د شروع کې د سره داسې بابرکت شخصیت دا زمانه باباجي شاګرد د مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه زمانی کو او زما استاد زما پیر او مرشد مو او ما ته ډېرې دعاګانې کړې دي چې 53 سال هغه وړه دوره په خپل کلي کې پړاو کړې ده په خدای کې 1 روپۍ تنخواه او یا 1 روپۍ پیسې پېښې دا د الله د رضا لپاره او ستاسو د علاقې ډېر علما مولانا صاحب محترم راته اوس هم فرمایي چې ستاسو په جومات کې ډېر مقولګۍ ودې پوتا او دا رنګې ملک مولوي صاحب د کوهستان مولانا عبدالحلیم صاحب دا د هغه شاګردان پاتې شوي نور هم ډېر علماو د سوات ته یو ځای بل دی او هغه دا الله په ژوند کې هغه دا یو غټه څېره ورکړې ده چې د هغه نه ستا د سجدې په حالت کې وکړې په سجده پروت و چې د هغه نه روح پرواز کړی دی نو دا د دې داسې غوندې شخصیات او شیوخ او ګران قدر معلم استادان مطلق او قابل ترین استادان چې زه څومره پېژنم څومره زموږ شاګردان هم دي نو زه ډېر زیات خوشحاله یم او په دغه بهترینو خدماتو او په دغه اخلاص باندې زه بیا د دې مدرسې انتظامیې ته د دې مدرسې استادانو مدرسینو حضراتو ته د دغه اداري شیوخ او مفتیانو حضراتو ته او بالخصوص مفتی ذاکر الله صاحب ته بیا خراج تحسین پیش کوم بنده ناچیز ګناهګار دعا کوم چې الله پاک د دوی او زما په اخلاص موږ اخلاص پیدا کړي الله مزید برکات واچوي او دا علما الله مخلصین فضلا ثابت دي زمانو زه هغه د دې باب او د حدیث متعلق هغه علمي ډېرې اوږدې خبرې درته نه ربط شو د مخکې سره او د خاتمې او د بدایي په منځ کې مناسبت شو وغیره ځکه عوامي مجلس دی نو که هغه د طالبانو خبرې مې شروع کړې نو هغې باندې به تاسو پوه نه شئ مجلس به هسې عبث شي فایده به حاصله نه شي نو هغه خبرې درته نه کوم د طالبانو له به یو څو خبرې وکړم هم په ساده پښتو کې هم د دې باب او د حدیث متعلق وکړم خو چې تاسو عوام به په ساده پښتو کې وي چې تاسو څه فایده واخلئ نو یو څو خبرې درته ومناسب کوم دا باب امام بخاري رحمت الله علیه ښودی دی ترجمه الباب د دې نه د امام بخاري غرض څه دی یو د دې نه د امام بخاري رحمت الله علیه غرض څه دی نورونو دوه غرضه دي هغه یو غرض اولی دی رد په باب حنابله چې بعد حنابله د دې قایلو چې قرآن مخلوق دی تر دې حده پورې چې کم الفاظ او نقوش دي موږ سره پراته دي ویدام غیر مخلوق او قدیم دي بعد حنابله کیونکہ امام محمد ابن حنبل په دې مسله کې سخت سزا ملوي و په مسله د خلق القرآن نو په دې وجه بعد حنابله په تویش کې راځي دا شاګردان نو هغه وی چې قرآن هغه کلام نفسي په دې غیر مخلوق حتی چې جبريل په تلفظ کوي رسول الله مبارک په تلفظ کوي مون په تلفظ کوي ویدام غیر مخلوق او قدیم دی امام بخاری رحمت الله علیه حتی ویدا نقوش غیر مخلوق او قدیم دی دا سخت طرف تلاړ چې بداحتا دا ویدا قول باطل دی نو امام بخاری رحمت الله علیه اصل دی ګور باغیرت دی دې نو مخکې باب قرات الفاجر والمنافق دا غرض دی په دې باندې چې ولی فاجر او منافق غیر مخلوق دی هغه مخلوق دی داغی اصوات الفاظ او قراءت غیر مخلوق دی نو دلته امام بخاری سوی وی اعمال د بنی آدم او اقوال وزن کیږي نو تلفظ بالقرآن قول دی او دا به وزن کیږي د قیامت پر
او اقوال چې کوم موضوع دي نو دغه حادثه مخلوقه ده او ما یوزنوه حادث او مخلوق وي. بس دا مې صرف مختصر دي طالبانو ته غرض ثانوي کې به یو پوری تفصیل درته مشهور ده. غرض ثانوي د امام بخاري رحمت الله علیه رد په معتزله. اوس دا عام دوستان په دې نه پوهېږي چې دا معتزله پکې څه شی دا یو ډله وه مشر یې واصل بن عطا د حسن بصري شاګرد او بیا هغه خپل مسلک او خپل مذهب تبدیل کړ او یو خراب مذهب یې ونیوه معتزله. د صحابو په آخري زمانه کې او د تابعینو په لومړۍ زمانه کې دا ډله تېره شوې. د دې د مذهب او د ګمراهۍ دارومدار په دریو خبرو زه به صرف یوه خبره کوم. دا درې دواړه ته نشم کولی، وخت کم دی. لومړی چې کوم د دوی د ګمراهۍ سبب و هغه تحسین الظن بالعقل، په عقل دوی ښه ګمان کوه. دویم اتباع الهوا او دریم الجهل بمقاصد الشرع. خو دا ټول به پرېږدو چې لومړی راشي د دوی د دارومدار په څو د ګمراهۍ په دې چې کوم څیز د دوی د عقل لاندې راته دا منم او چې د عقل نه کوم بالاتر انا بس عقل کوم چې د ما اخلي هغه منم، عقل نه اخلي انا منم. ګوره د عذاب قبر دې منکر اذا خذ عقل نه باسو قبر کې عذاب کوم نه قبر وکنه او نه پکې عذاب شته او نه پکې خوشاله شته. کرامت د اولیاء نه منو ولې نه منو؟ یاره دا د عقل نه بار خبرې دي. معجزات د انبیاء نه منو ولې عقل نه مني؟ دا عقل نه بالاتر خبره ده. حتی قرآن شریف کې یوه معجزه ده اقتربت الساعة وانشق القمر چې سپوږمۍ ښکلېدلې وه هغې کې باطل تعویل کېږي، دا هم نه منو. جنت او دوزخ لا پیدا نه دي، وروسته به پیدا کېږي. او دغه رنګې دوی وایي چې پل هم نشته، پل صراط چې د دوزخ د پاسه کوم پل دی. ولې؟ وایي د هغې کې کوم وصف راغلی په احادیثو کې راغلی چې دا به د ویښته نه نري دي، د تورې نه به کېدی وي. وایي هذا تعذیب الانسان. په دې باندې مې وایي ټکې روانو کوي پکې نه وروسته ملګري کې پاته ښکاري. وایي دا دې باندې مې یو سړی تېرېږي څنګه دا ټولې خبرې دوی نه مني. زموږ عقیده څه ده نو دا په دې تاسو پوهېږئ. موږ وایو کوم شی چې زموږ د عقل لاندې راځي ومې منو الله او رسول ویلي، او چې کوم شی زموږ د عقل نه بالاتر دی او الله او رسول یې بیا یې منو. بعضې څیزونه قصدن الله داسې ساتلي دي چې هغې ته زموږ عقل نه رسېږي. د عقل مخالف نه دي خو زموږ عقل نه رسېږي. نو چې عقل ورته زموږ نه رسېږي نو څه معنی چې دا شته نه. زه به تاسو یو مثال درکړم چې تاسو ورباندې پوه شئ. یو سړی ړوند دی په سترګو نابینا. ما سره یو نابینا کله کله راځي، تاسو به یې نوم اورئ، نعمان دی بشیر جان ورته بشیر جان ارماني ډېر ښکلی نعمان دی. هغه نه مې یو ځل تپوس وکړ مې بشیر جانه ستا په زړه څه ارمان دی؟ وایي زما په زړه دا ارمان دی چې دا تور رنګ څه ته وي او شین څه ته وي او سپین څه ته وي. نو به یې سوچ وکړې ما یې واقعي کلک او نرم خو به دې په لاس معلوم ګرم او یخ په ژبه او په لاس معلوموي او بدبویي او خوشبویي په پوزه معلوموي او اواز او معرفت د صوت او د سړي هم په دې غوږ معلوموي. لیکن رنګونو تعلق چا سره دی؟ د سترګو سره. سترګې د ده شته دی نه. یو ځل مې ورته وویل تاسو چې خوب وینئ نو په خوب کې تاسو رنګونه نه وینئ؟ وایي مونږ په خوب کې شکلونه نه وینو، مونږ اوازونه ورو. مونږ شکلونه نه وینو په خوب کې، مونږ اوازونه ورو، چغې ورو، اوازونه دغه مونږ اورو. نو اوس یو سړی دی په سترګو بلکل ړوند دی، اوس انا تور رنګ پېژنې نه شي پېژنې. که ته د دنیا غټ فکري ډاکټر راولې او یې ده ته دا تور او شین رنګ وښایې شابه چې تور داسې وي او شین داسې وي او سپین داسې وي، او یا دې ړوند ته وویې چې ما ته تور او شین او سپین وښایه، په خدای چې ټول عمر به پرې تېر کړي خو نه به هغه په تور او سپین رنګ پوهېږي او نه به درته هغه تور او سپین وښایي. نو څه معنا چې د هغه د تور او سپین د رنګونو د ادراک د معلومولو چې کوم څیز دی سترګې هغه نشته، هغه تور او سپین نه پېژني.
کته وسره لستر کې او د دنیا پروفیسوران ورته راوړي چې دا رنګونه باندې دې پوهې کا والله کې به پوهې هلکه پوهېږي شی په جواب راکړې او په دې ورونه تپوس وکړه چې شابه ما ته شین او سور او زیړ او تور او سپین او خړ او دا رنګونه او خایا قسم دې کې درته دا مطلب نه وي چې دا رنګونه شته نه دا رنګونه خو شته خو د هغه صلاحیت نشته د هغه د ادراک د پېژنګلو د بل د ښودلو د زده کولو صلاحیت نشته دغه رنګې د آخرت څیزونه چې دي د هغې په مقابله کې موږ داسې یو لکه د رنځو په شان کوم داسې معلومات نشته که موږ درته زه زړه مچومه چې جنت به داسې وي او الله ذات داسې دی او داسې او داسې والله که پرې تاسو پوه شئ ولې زموږ هغه ادراکي ماده نشته هغه حس نشته چې په هغې موږ د آخرت امور او د عالم امر کې ورته وایي او عالم مثال کې ورته وایي د هغې څیزونه به موږ وپېژنو دا به موږ پېژنو به پیري و کله چې موږ د هغه سببونو سترګې ملوي چې کوم آخرت سره تعلق لري د قیامت پر او په میدان د حشر کې به موږ دا بیا پېژنو قرآن شریف کې الله فرمایي وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة بیا به موږ خپل رب وینو هلته به راته پته لګي دلته موږ ته هېڅ پته نه لګي دلته الله وایي شته نو زه منم دلته الله وایي دا شی شته زه الله منم حکمت پکې څه دی حکمت دا چې الله که زما د عقل نه بالاترم دي خو چې ته وایې زه منم زما اعتماد په عقل نه دی زما اعتماد الله پر تا دی رسول الله مبارک چې کله معراج ته لاړ بیت المقدس ته لاړ او واپس راغی به بر اسمانونو ته لاړ سماوات په پیغمبرانو سره ملاقات وشو جنتونه یې ولیدل دوزخونه یې ولیدل او په بیت المقدس کې 2 رکعاته مونځ هم کړی ټولو انبیاءو ته او خصائص کبرا کې سیوطي لیکلي دي چې په دې لاره ته نو یو ځای کې 2 رکعاته وکړل جبریل علیه السلام ته دلته کوز شه 2 رکعاته نفل وکړه 2 رکعاته نفل یې وکړل وی دا دی دې وپېژن وی نه وی دا ستا د هجرت دی دلته به هجرت کوې بیا یو ځای اس براق نه کوز کړه وی دلته 2 رکعاته نفل وکړه ویې کړل وی دا دی دې وپېژن وی نه وی دا وادي سینا ده د کوه طور دی د وادي سینا غاړه ده چې موسی علیه السلام له الله کتاب ورکړی بیا بل ځای ته لاړو هلته یې کوز کړه او وی 2 رکعاته نفل وکړه بیا وکړل وی دا دی دې وپېژن وی نه وی دا هغه دی چې عیسی علیه السلام الله پیدا کړی داسې ځای په ځای پرې نفلونه مو کړل بیا بیت المقدس ته ملاړ او مختصر کبرا کې سیوطي به تاریخ او سند احادیث راوړي دي په اسانید سره او سند حسن د مرتبه والا دي درجه د حسن ده چې الته بیا یو پیغمبر راغلی دی مشهور پیغمبرانو ټول تقریرونه هم کړي بیا اخره کې رسول الله مبارک تقریر کړی دی بیا د هغه ځای نه اسمان ته اسمان کې ملاقاتونه جنتونه الله سره ملاقات ولقاء الرب کې هیڅ اختلاف نشته په دې اجمال امت ته چې په شب معراج کې رسول الله مبارک د الله سره ملاقات کړی دی رؤیت د باری تعالی کې اختلاف لیدل شوی دی که نه ملاقات کې هیڅ اختلاف نشته جنتونه ډېرې دوزخونه واپس راغلي په دې څونه موده لګي د دې ځای نه د 13 څپرغۍ مزل اسمانه پورې د 500 کالو د مزل د لومبي نه دویمې پورې 500 سال دویم نه درېیمې پورې 500 سال څلورمې نه پنځمې پورې 500 سال دا څونه مزل لیکن رسول الله مبارک فرمایي چې واپس راغلم د کمې بسترې نه چې تلم چې واپس راغلم هغسې ګرمه وه هغسې ګرمه او چې د ام هانې د کور نه وتم په دروازه جبریل په چت راکړو شوی په دروازه ووتو چې په دروازه وتم هغه زنځیر وي که نه هغه حلقو کړو والا نو زنځیر چې راوغورځی څونه ساعت کې قلاریږي 1 سیکنډ 2 سیکنډه کې درونی که زر قلار شي وی چې واپس رالم هغه زنځیر هغسې ړقېدله په ځای وځای دی اقلکته خبره ډېر کته چې بار راووته ابوجهل په مخه ورغی وته نن څه ناشنا خبرې رښتا او که نشتا ویا ویسري بیت المقدس ته تللی ما په دومره لږ ساعت کې وته بر اسمانونو جنت یاد نه کړ وی د خلقو مخکې به ووې ابوجهل خو الف لام شیطان و پوره حرامي و که نه هغه مطلب دا و چې دا خبرې خو د عقل نه بعد خلک به دې ټول نفرت وکړي وی چې دا څه سره وی بلکل به ووایم او حضرت ابوبکر صدیق د دې مخه باندې ورغی
راشي ملګری په دې نن بل سوې وی سوې وی دومره لږ ساعت کې بیت المقدس ته تللی او واپس راغلی نو هغه ورته سوې وی مړه دا خو وړه خبره که وایي چې په دومره لږ ساعت کې اسمان ته تللی راغلی دا مانه ولې وی چې دا دروغ یې نه دي ویلي همیشه رښتیا ویلي ما سمعت منه کذبا همیشه رښتیا ویلي چې ابوجهل خلک پرته راغونډ کړل وی دې ته ووایه رسول الله مبارک ورته ټول ذکر وی زه لاړم بیت المقدس ته واپس بس خلکو اشکالات شروع او غلط اشکالات یو کس ورته وایي وی ښځه بیت المقدس ته تللی وي وی د جومات شکل څنګه او رنګ یې څنګه او دروازې څنګه وي د ښار رنګ څنګه او جومات د ښار کوم طرف ته خدایا حضور پاک فرمایي حیران شوم چې خدایا اوس څه وکړم ویل څه جواب خو زه ستاسو د جومات ته مې درېیم کال دی چې راځم او که ما نه څه تپوس وکړي چې یاره دا جومات او مدرسه دا ښار کوم طرف ته دی په خدای ته ماته پته دی زه به یې یو د لار ورغلم یو حجره وه په هغې رالم او جومات کې مې بیان وکړ او که ما نه څوک تپوس وکړي چې څو دروازې دي خدای ته چې اوس مې ملانې شمېرلې ما ته پته او څو کړکۍ یې دي ما ته یاد نسبت بار څو کړکۍ دروازې یاره وروره د خو شمېر د دروازو نه نه پراخه دی په کلي کې پخوا یو ښځه وه هغې کوټه جوړه کړې وه کور یو غاصب دی په زور باندې یې کور د مړه دا ګیلاس ډکه سړی جنت کې خو کپ سندېها ډک ګیلاسونه به ورته پکې دا یوړې دا خو د اوبو په قیامت نه دی سړی ډک ګیلاس راکولی رب بیا ورته شي یو شي حاصل دا دی چې کوټه ته یو سړی ونیوه ښځه لاړه عدالت کې جج سره درخواست وکړ چې زما کوټه وه کور او دې سړي رانه نیولی دی د هغه سړي یو وکیل او د وکیلانو پخوا قولې وایي پټکي به یې په سر غټې قولې به یې وایي ما ته مې یاد چې جج ته ودرېدل هغه وکیل په دې ښځه جرحه کړه ورته یې خورې وی ها وی دا کوټه ستا ده دې سړي رانه نیولې ده چې تر چا وکیل او دې دې کوټې څو لاړې لاړې خو پېژنې دا بچونه لرګي او سولنډر دی هغه زمانې کې د لرګي دې کوټې یې څو لاړې دي که ستا وي نو تا ته اوس پته دی ښځې وایي چې ما ته خو د کوټې لاړې او برګې او ایران او کړی نه دي معلومې ما خو ګلکار جوړه کړې ده مزدورانو دې تعلیم نیولې نو ستا سیده کوټه ده چې تا ته د خپلې کوټې کړی او لاړې او برګې نه دي معلومې ښځه وکیل صاحب ته وایي وکیل صاحب وایي تا نه یو تپوس دا کوټه ما یو ځل جوړه کړې ده په عمر کې ده نیولې ده او دا پټکې ته روزانه سهار یو ماښام یې څکړ او سبا بیا یو ماښام یې څکړې ستا د پټکي څو ویلې ده په پوهېدل وکیل ایس سمونه نه ووایه که ته خو روزانه پټکې وې او ماښام یې څکړې څو ویلې دي وکیل چک بس ښځې وګټله دا ګوره چې کوم شي ته دې توجه وي که نه نو هغه شمېر درته معلوم وي او چې کوم شي ته دې توجه نه نو د هغې شمېر چاته نه معلوم زه نو ستا نه تپوس کوم د ابن بکیر نه تپوس کوم چې ستا د کمیس څو تاڼې دي زه دې ما ته دا څوک چې شمېر ما ته والله که پته لګي چې زما د تڼۍ څو بټلې دي پته نشته وشمېرم نو بیا به درته وي نو حضور پاک فرمایي حیران شم چې ما ته څه پته لګي چې دا جومات د ښار نه کوم طرف ته جومات رنګ څنګه دی دروازې څنګه دي زه څه خبره یم ورخه شک کې پرې پوه شوم نه دي معلوم راپورې بلنډې کوي خان الله پاک حجابونه لرې کړل الله پاک حجابونه پردې لرې کړې او دا بیت المقدس جومات او ښار یې راته داسې مخامخ ښکاره کړ لکه په جبل ابي قبیس د پاسه چې پروت دي دې به تپوس کوم ما به جواب ورکړ اوس دا ټولې خبرې خو د عقل نه بالاتر دي رسول الله مبارک ویلي دي زموږ ورباندې ایمان لرونکي قرآن وایي سبحان الذي اسرى بعبده ليلا طالبان دلته سوال کوي که نه چې اسراء خوا دې د شپې ته وایي د دې لیلن څه فایده ده دا تجوید به ولې کوم په اسراء کې وی اشارت دې ته دا تنوین د تنکیر تقلیل دپاره دی چې د شپې په یو معمولي څه کې تللی راغلی کوټې څه کې تللی راغلی نو موږ د عقل بچي نه یو ها عقل مني که نه مني
عقل ورته رسیږي که نه رسیږي خو چې الله او رسول ویلي دي وایه موږ به منو که ونه منو معتزله وایي زما د عقل لاسې راځي منم او که د عقل نه بالاترې بیا دې نه منم په خدای چې دا نموز په ګېډه کې دننه دا بچې په کمنداز لویېږي دا هم ستا د عقل لاندې الله پاک هر څه کوي او ټول نظام رب العالمین کوي قرآن شریف کې الله فرمایي سلیمان علیه السلام چې کله هغه ښځې تخت ته راوړو دا هغه ښځې دا زمونږ بعضې کتابونو نوم لیکلی دی بلقیس یا بل خیر د نوم خبره ته نه کومه تخت ته راوړو وایي ایکم یأتیني بعرشها هغه تخت به یې څوک راوړو قال عفریت من الجن انا آتیکم به قبل ان تقوم من مقامك دومره سات کې براوړم یو معنا دا چې ته به ودرېدلی نه دویم معنا دا چې تا به خپل مجلس داني ختم شي وقال الذي عنده علم من الكتاب انا آتيك به قبل ان يرتد اليك طرفك او بیاوي فلما رآه ابو دومره سات کې براوړم کې ستا سترګه به دې راوېدل عقلمني ستا ده او جساس احکام القرآن کی لیکلی دی چې رسول الله مبارک جبریل علیہ السلام نے تپوس وکړو چې تمہارا الله نے قرآن وړي څومره سات کې را رسي ورته څومره سات کې دې ځمکې نه اسمانه پورې 500 سال مزل زو پسې د هر اسمان د بل نه کې 500 سال او بیا بر عرش یو د هغه د قرآن وړي څومره سات کې راوړي جبریل علیہ السلام ورته وی الله رسوله زه وحی کې راوالم دلته څومره سات کې رسېږم قبل ان يرتد اليك طرفك جستا سترګې دې راوېدلې دا دا خدای الله پاک نظام دی زمارونو نو خبره مې دې پورې کوله چې زموږ ایمان معتدله سوی دا عقل بچی دي نو هغې وایي دا تله نشته د قیامت په ورځ باندې چې کومه وایو تله ده او هغې به الله وزن کوي نو یې تله نشته وزن نشته هغې انکار کوي د میزان نه د وزن نه دلیل سرسی وی پا دی تر بسکی وی پا دی بدنو اعمال وزن کیگی نیکی و بده معتدل وی دا اعمال اذا وجدت عدمت که موجود شی ختم شی او اعادت معلوم محال تدوی وی ناممکن و محال که ملکبر اختقدا و تاری وقند اعادت معلوم محال دا لو شی معلوم شی بیا بسی واپس شی کبه فرض لفظ وی دا واپسم شي نو دا غیر متقاوم بنفسه هغه شی وزن کېږي چې جوهر عرض د وزن وي خو په زمن د جوهر کې هم عرض د ثقل نشته دا د خپل مذهب دی نو دا غیر متقاوم بنفسه د دې وزن څنګه کېږي دا به څنګه تللی کېږي زه به د عوامو دوستانو په ژبه ووایم هغه د جوهر او د عرض خبرې درته نه کوم اما دویم که هغه شی وزن کېږي چې یو ماده او یو جسد د ظاهري وجود نو نیکي او بدي په سترګو نه ښکاري زه تا ته تا پرون پنځه لمونځونه کړي زه وړه چې ته څو کېږي ته ما ته ویل چې هغه ته څنګه راوړه کوم دی تا روژې د رمضان دېرش ورځې راوړه وتلو چې څو معنا وایي هلکه روژې څنګه راوړه نو چې دلته یې نه شي تللی ته به څنګه وتلی غیر مادي شي به څنګه تللی کېږي نو امام بخاري رحمت الله علیه رد کوي او دقه رد چې دا ما درته وویل چې الله فرمایي ونتبع الموازین القسط لیوم القیامه د قیامت په ورځ موږ انصاف برابري الله او حدیث کې راځي چې دوه خبرې ثقيلتان فی المیزان او د قیامت ته راځي نو چې الله رسول یې ته شاو د په ودا کوم دقه حافظ ابن حجر لیکلي دي نو بیا په دې د عقل سمجا الله رسول کوم فسیدا بکیږي نو بعض علما وایي دا به بدن کېږي خو په ذهن د جواهرو کې یعنی اشخاص بدلې کېږي څه بدلې کېږي اشخاص بدلې کېږي مراد د دې اعمالو نه مراد دغه دي چې سړی چې چا نیک عمل کړی دی هغه بدلې شي او بد عمل کړی دی هغه بد عمل به بدلې شي لیکن دا کمزوري او مرجوح جواب دی اگر په حدیث پکې شته ولکه حدیث زموږ علما تل تعویلات کوي او انور شاه کشمیر رحمت الله علیه لیکلي دي وی صرف یو کس بدلې کېږي ټول نه ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم په یو جهاد کې یو سفر
کې یو سړی او سیله زولو طوفان هغه د خپل نه یو څنګه پرې کوله ډېر نریو یعنی باریکو هغه به د هوا داسې وړل نو صحابه وخندل نو حضور پاک فرمایي ما تضحکون څه پورې خاندي وی من دې قد ساقه الی الله رسوله دا د نارو پړندو پورې خاندي حضور پاک فرمایي وما اسأل فی المیزان من احد دا په پتل کې د احد د غرنا درنی وي احد د غرنا درنی او حدیث کې راځي دا ابو هريره حدیث دی یو قابل رجل الصغير یو سلب صاحب راوستلی شي لا يدن عند الله جناح بعوضة لما شي د وزر برابر قیمت به دا داسې قسم روایت په نبی استدلال کوي لیکن هغه د وجوده خبر نه اذا سړی ولې تلی اوسه او خیر دا جواب دی مرجوح هغه دا چې مراد دې وزن د رجلنا دا ظاهري وزن نه دی مراد دا غینا هغه د مرتبه غټواله د مرتبه درواله مراد لکه اوس هم باندې خلک موږ لري کړه د دې سړي په تاسو وزن نشته او قیمت نشته نو ټول صحابه نه دی برای خو نه دی موږ خبرې کوو مراد کنه هغه د مرتبه چتوانه او د مرتبه کمواله مراد او ان ورشا کشمیر بنا ویواد کسان به تللیږي یو کس صرف الله د اخر کې د څومره صورت دی ایمان پکې نشته نو اس وزن نشته او دا نری پیری د ایمان پکې دی نو دا له ګور تل کې کرانه دا یو کس کې سره دی او بعد حضرات وي سو او په تللیږي او هغه حدیث ته د تحقیق په دې مری لسانی کې راغلی دی هغه دلیل نشته لیکن علما لیکي چې نه دا به طاقت په حقیقت کې د عمل شکل دی او ورشا کشمیری بیا لیکلی دی او دا یو کس نیم به طاقت لیکيږي د ټولو نه الله خپل نوم او د کلمې طیبه هغه برکت او عظمت صرف کاره کوي قرآن زما شیخ حضرت علامه شمس الحق افغانی رحمت الله علیه هغه فرمایل اوس خدا سوال اړوشته دی نه وی معتدله په حقیقت کې میزان پیژنې نه میزان څه ته وایي شرع آیت کې د میزان تعریف وکړل دی الميزان ما يعرف به مقادير الاشياء میزان هغه ته چې شي مقدار په معلومه خبر خلاص کړو ترمامیټر یو میزان دی د تبع مقدار په معلومه کې تبع عرض غیر مادي شی دی دا چې آله انسان وروسته چې د زلزلې مقدار د بلندۍ مقدار د رفتار د حرارت د برودت هغه مقدار معلومه کې بس دا آله شو تل شو کنه نو چې دنیا کې انسان داسې حالات راوستل چې غیر مادي څیزونو مقدار په معلومیږي نو الله سره به داسې آله دي چې د موږ د نیکو د بدو مقدار په معلومیږي او دا الزامي رد تحقیقي رد نه تحقیقي جوابدار دی چې یو طلب د قیامت فرض الله به ورلګي باقي به یو طرف ته نیکي یو بل طرف ته ګناه دا واجب او دا غي وزن بدیږي او که تو ما خپل ټول سوال دی واپس کې دا نیکي به له سنت لري غیر مادي شی نو د دې عالم چې څومره اعراض دي د دې اجساد دی وجودونه د قیامت فرض دلته موږ د مخکاري تمخکاري الله فرمایي ووجدوا ما عملوا حاضرا دا به متخکار بالکل لکه یو مثال درکو رسول الله مبارک فرمایي بیا انا یقیدو بقدح من لبن وی وضو یو کاسه د پيو چارو فشربت منه ما دي بيوسكل واتيت فدي عمر بن الخطاب ياتي من عمر وقال صحابه يوم اول له يا رسول الله تعبير الرسول قال العلم مفعول به لفعل مقدر بالرضا اوله العلم العلم نقول علم يوم عدد غير مادي شيء او بخوف في شكل نفي يا دين غير مادي شيء بخوف في شكل ذكرنيسته إني أرى 7 بقرات سمان يأكلهن 7 عجاف و7 سنبلات خضر وأخرى يابسات dari burada qahat شکل فخوب کې د اوچو وګو او د ټپو واګانو دي او د فرح صالح شکل فخوب کې د شنو وګو د سرو واګانو یا حضور پاک فرمایي تو خذ او بصر د مدینه نو وتا په تعبیر سره وی وبا مرض د مدینه الله په فیت او رسول نو وبا عرض د شکل د تو خد نو دا د خوب شکلونه دا شکلونه نه دي الله پته چې د موږ نه کوو څه شي کوي یا او صافي د طرف تاسو طالبان طرف تاسو ورته وښه وصف پسې نیکی بخولي
د نیکۍ شکل مسي اشتق کلی لکه کلی شي ته چې ته ګورې او ته نظر نشي اوري دویم د نیکۍ شکل وسنګي خوشبویه وي بوی بدې دې نشته او درې ګرودت په پکې احواله کوي او د ګناه شکل وسنګي بدبویه وي صابین بدې دې کدا غلادت دې صاب ویندي او شکل به سخی بدې ورته ګوري محمد بن او ګرم وي دا د ګناه د شکلونو وصف په حدیث مبارکه وکړه او باقي به شکلونه الله بالله ورته ایسو په دې کار نشي کولای لکه مرګ په ګډ په شکل کې راوځي ګور مرګ یو ګډ شکل او برګ وي هغه ګډ برګ او علاج به کې حضرت یحیی علیه السلام مرګ په شکل کې نو د دې په شکلونه او په دغه کې ورواچي نو الله فرمایي قرآن شریف کې مخالف راځي ونضع الموازين القسط ليوم القيامه بس طالبان يوسف سوالونه کې لا هي جوابهم زرد ورتقوم هم يوم جوابهم هم كل طالبان متعدد جوابهم وليد يوم ونضع في غدا جنب ودر الله واحد احد لا شريك له مفرد غير وتشبيه وضوء وذل تجمع على الروح الجواب بدوه تفخيما لشانه تبارك زدان د دې مسیحه نه چې استعمالوي کبر دی تاسو استعمالوي چې د څنګه په دې سړی په تاسو څنګه یو کستا نو دا د دې باندې تعظیم دی پدې نو دا کار کې دلته کې تعظیما لفظ تفخیما کوي دا داوی استعمال او موازین جمع د موضوع دی لکه مجاهید د مجرور جمع د موضوعات متعدد دي او یا جمع د میزان د سکتی موضوع نو یو کسر د مقام په مایه بدل کوي نو د بیا سوال لري تعبد موازین راغی نو یو جواب پیدا دی چې او تل ډیری دي لکه دنیا کې د سور د وجودات ده د مالک وجودات ده د غنم وجودات ده دا څنګه انت د اعمال د اهلیه وجودات د باطنیه وجودات یا د عقاید وجودات د اعمال وجودات یا د حرمت وجودات ده لیکن راجح او تعالی تعالی ولا جمع ولا په اعتبار د کثرت من یوزن لهم یا کثرت ما یوزن لهم بیا راځي القسط نو طالبان سوال کوي دا خو صفت به حال موصوف دی او صفت به حال موصوف موافق مطابق وي او موصوف طرفه افراد تسنیه جمع کې موصوف جمع او صفت مفرد راغلی اولی نو څوک کوئی د ذوات په مقدر د ذوات القسط او څوک یې قسم په معنا د خاصیت سره لیکن حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ کړي چې مصدر د صفت د مفرد مستثنا مرفوع کېږي او په خپل مثال ورکوي وقال میزان قسط وميزانان قسط وموازين قسط ليوم القيامه لا معنا في يوم القيامه او كلام اجليه ګرځي چې په مضاف مقدر کې حساب يوم القيامه او يوم په معنا د وزن د نهار مطلق وقت کې د استعمال شاهد دی او قیامت معقول قائمه د موضوع مقدر پر ساعت قائمه نو معنا به سړي ډېر ضرورت دی چې موږ ولاګو انصاف ولا دلیل په ورځ د قیامت دا موږ ولاګو نو کته ته یا ولا نو بیا به دغه معنا کوم جمع په اعتبار د چا سره شو دا کثرت تميزنو یا تميزنو هم بقوله بإنصاف ولا تلا فرض قيامت كذب نوح المرسلين حافظ ابن حجر صار لأنه عليه السلام وديو بينما تفضيل نو يقول كذب قوم المرسل فقال الرسول فقال وإذا مبالغ علماء بجواب كي ديو بينما تفضيل لك جماعة لكن حافظ بنا لا تقيما لشانه تبارك وتعالى الليل تعليم هذه ما في بلاد उस वजह से खिलाते वक़्त देख रहा था लेकिन बड़ा अहादीस के तने में इजमान बदलते हुए रूबे से मुतक़र्रब नफास पर जाए और पर अमल में है قد جاء عمل كل حديث كرادي ديبا بسوق جو جنت تبدي حساب كتاب لبدي او قد جاء عمل خراب دي عمل بسوق هذا بسوق قال حين انتصر بيابا هر پیغمبر حوض دي تمام حضور پاک حوض کوثر الکه یې د وسو کته ان شاء الله وای او شوق سره وای او بیا دا نه پس ټول سویرات کې وته وای کول عربی کې وته جسر یا د سویرات لپاره استعمال شوی نو موږ ته کول وای دا هغه کول ما خطا دا دله لګي دا دله څومره ده هذا داود عليه السلام ده لا نسوال ولا دله طبعا وجوته ولا بيهوش وجوش كلام يترن ويا لا خذوا رقعه
पर यो चाबी के वाचे यो कुटी कुट के जाएगी अल्लाह तमो पामन बसिन में रखेगी अल्लाह फरमाए ए दाऊदा ये दो कौन नदी पे यो खजूर उड़ा खोले तो सीधा जो हज़रत शेख से कम दा अमल का हुसन खबर उड़ा दफा करके पामन के हुसन राशि नदा मसन राशि दिया दायो खजूर दा खुद दगर हम गड्डी के हदीस के राजी और दातला माने बा निगरानी सो गई बल्कि के हर यो हदीस ता माने याद नहीं उस वक्त काम दे निगरानी मेरा खुदा अमीन है तो बगै अल्लाह के वजन बि जिब्रील अलैहिस्सलाम के आदम अलैहिस्सलाम पर टूटू बच्चों तवला मुस्तद अहमद की हदीस से अल्लाह को आवाज वर्की वो फरमाई या आदम हम फासा हम عند الميزان جعلتك حكما بين ذريتك ربي आदम अलैहिस्सलाम इतने काजी थे तेरे बच्चों पर मैं से वाले बच्चे जन्नत तरवाने वाले तो अल्लाह था और जब पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब की गया बनाने किरामुल कातिबीन फरिश्ते बनाने पर ये तो क्या हदीस था और मलकुल मौत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदर बनाने और रबी साहब किताब ज़मन का हुजूर पाक तो उम्मत ने रबी साहब किताब है الحافظ ابن كثير والحديث رورد وإن كان فيه كلام أيوتكم فكيوي إذا تعلمان في كويشي وإذا قولنا ربي فالله رسول الله مبارك أوائه كي يوكس رمحكك إذا استا أو مصر ربي صاف أو رمحكك حضور پاک فرمائے لبدا وحجار من لنا سوک محكك ولكن ممنوع شهادك حساب كتاب جو متباشر سوق حساب पे رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت ابو بکر ثلاث فرمائے مخکې شتا سره حضرت ابو بکر صدیق کوي نه الله رسول عمر مخکې کا عثمان مخکې کا ماما مخکې کا وا زبا الله سره حساب ورندي حساب کتاب او په ما واده چې دوزخ ته حساب کتاب کې زړه الله پاک د نعمتونو شکر نشم پورا کول دا جړا بشي حضور پاک امت پر ټول کړه او هغه ته ویته مخکې کا دې دې کې ولا الله تعالی نه आवाज وشي اے محمد رسول الله لا نكذبك ممتانا دروجه تا په دنیا کې یو څو اعلان کړی لومبه اعلان دا کړی ابو بکر فی الجنه وعمر فی الجنه وعثمان فی الجنه علي فی الجنه طلحه فی الجنه سعد بن ابي وقاص فی الجنه زبير بن العوام فی الجنه ابو عبيده بن الجراح فی الجنه بل يوم دي سعد ابن عمرو بن سعيد بن عمرو بن نفيل في الجنة لست لا يدخل الله أو 70,000 استاد أمتنا دي سر حساب كتاب نكو داد الورد بغير حساب كتاب نجنة सबसे अव्वल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत का दरवाजा खटखटाएंगे हदीस की तफसीर और ये दरवाजा उठता कई तदन्ना नमाज राशि सो के बैठे के वो इतला मुशारा रसूलुल्लाह मुबारक को फरमाए मुहम्मदुन व उम्मतुहु सो के मुहम्मदुन अगर पे हुआ है उम्मतुहु मुहम्मद देवदार उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम dan namawaad rashi yeka umir to stama talimat hukum syar'i ke dewa ki darwaza ba khulave dan namaz ke bacha ta darwaza na khulave rasulullah mubarak farmaye दुनिया का आखिर की राहली लेकिन टोलो नमाज की जन्नत का बदाखिल इंशाअल्लाह वाले इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह दोस्तों मेरे इंशाअल्लाह वो बकराज़ को बनाना इंशाअल्लाह खौफ बमसातु रजा बमसातु अल्लाह रहम के पहला मखफल फजल अमल सरे रजा
دا طلبه سیبا دا حساب کتاب شروع کېدل خو ډېر ګران دي او مسلم بخاري کې حدیث سفارش پکې شته د شفاعت باندې خو بهر کې امام بخاري بیا وایي چې په دې ځای کې مې څو خبرې پرېښودې اصلا ان اعمال بني ادم وقول حدوثا د بعض نسخه کې خو خپل د اعتراض نه واردېږي او چې کوم قول نسوان لري چې اعمال جمع قول مفرد وایي نو یو جواب وکړو ډېر نه دا قول تعلق د لسان سره د پرې سره مفرد ده او د اعمال جوارح سره د متعدد ده او بیا سوال لري چې دا قول په عمل کې داخل او عمل فعل قول اللسان دا فعل دي عمل د لسان دي نو ځان دې ټول درست ذکر کړو جو قرات په بعض حالات لوري نو ځکه قول ذکر کړو او یادا چې د خلینا مفاسد ډیر دي او برکات یې ډیر دي لکه تفصیل په اړه تعبیر وکړو حضور پاک نه فرمایي د ډیر خلک وي د دې ویلا په جنا ها بدا دوزخ کې لوري پراته بیا راځي کتاب کې وزن کېږي اعمال دي له بلاشي نه وایي بدون کافي ها فمنطق یو سوال پکې شته چې دا عرض د جوهر وزن او بیا عکس په ضمن د جوهر کې وزن کول په کوم انداز دي او وخت لګي په یو دوه مقدمات وړاندې بیا راځي قال مجاهد مراد مجاهد بن جبر دی لوی محدث دی د امام بخاري په کتاب التفسیر کې ډېر روایت منقول دي هغه وی القصاص على العدل بالرومية طالبان القصاص كم ذلك أول فرق القصة وليد شرح الغريب بالغريب لغة حديث مناسب لغة القرآن في بلاد الشرح أو بلاد الملوكي هذه مناسب لفظ رسولة بني إسرائيل كريم ودنوا بالقصاص المستقيم ذلك خير وأحسن تأويلا نو بالقصاص عدد دوي وقسط عدد شوف بالرومية ما يتعلمان بأسوأ في القرآن وإنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون رومي بكسين راغي ما رمضي كدري ما دبدي كاري ورتب عجمي بكشتا أو كرنشتا ترادوك بس خلاصي وجواب بدوكم جو قرآن شريف كعجمي الفاظ شتا تمام بلندا قول راجح تشتا بك عجمي الفاظ ودا عجمي الفاظ معرب شوي وس عربي كداخل عربي كاستعمالي او پدې خواص د عربیت هم داخل دي الف لام تنوین وغیرہ او بل دا چې وګت قرآن چې دوست تقریر په پښتو کې کوم یو څه کې د انګریزي استعمال کوي زموږ د تقریر اصولات په انګریزي کې تقریر وکړو دا دوه درې لغات او عربیه او قرآن د عربیت نه دي بیا هغه الفاظ تو ترادو د لغات تدور نه مثال ورکړي یو بل سوال وکړو یو بل خبره د دې عرب ذکر راغی بلکې عرب څه شي ونسوسو کې رجال سره طبعا او مراد وي لیکن انبیاء وزن نشتا لیکن غیر مکلفین وزن نشتا لیکن 70,000 بیساب بی کتاب جزائی وزن نشتا پر ایک اجماع دا امام غزالی وی ویدہ کافران وزن نشتا او اغیدہ دلیل وی جو دا ابو هريرة حدیث هم دے خیر تام دے کہ فلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا لیکن راجح خوردہ دے امام قرطبی نکلی چلاغی وزن شتا قرآن دلیل ہے اما من خفت موازینه ورس مخفت موازینه مقدر لگے کہ وزن بکیلی فاولئک الذین خسروا انفسهم فی جہنم خالدون نور وزن کی خفت رہے او قلوت دا کافر دا پاری مسلمان دا پارنی او بلا نقیم لهم یوم القیامت وزنا تاغینا مطلب ندی وزن مطلب دا چې وزن کېږي نو خو د وزن چې کومه فایده ده چې ثقل دی هغه پکې دي اوس هم ډېر خلک وایي د پلانکي د خبرې وروسته وزن نشته خاصه بیا راځي ویقال القسط مصدر المقسط تو سوال کې د مقسط په فاعل ثلاثي باندې ګروپې د مصدر اقساط نه قسط جوابونه متعدد دي او د خپل طرف نه جواب ده تمام پکې وایو په خپل وایو کنه دلته کې د مصدر نه صرفي مصدر مصطلح نه دی مراد مطلق ماخذ مراد دی ما صدر منه یا ما یصدر منه او ثلاثي مجرد مصدر د طول ابواب او ثلاثي معنی د پیری او رباعي او مرققات کې د اصل ماخذ دی دا خپل جواب نه نور جوابونه نشته بیا دی وایي مقصد عادل دوي ان الله يحب المقسطين او عادل ظالم دوي دلیل په نسخه قران دی اما القاصدون وكانوا لجهنم حطبا
وليو خبر بالضبط مدى جدا دفع يقال تصديرك أو يقال صيغة التمريض في أو ده قول ضعيف ده أبو عبيدة ده تفسير نراقش كده أو ده بدي تعليمات ملوية يفشول التفاسير كده أبو عبيدة تفسير كمزور تفسير فالشرح حاجة يوم بعدها في مشهور تفسير ابن عباس تفسير ده قول لي نسبة ابن عباس تفيك نلقى تفسير ابن عباس يوم كتاب الرؤيا ده ابن سيرين ففي خلصية وخلق الأخر ده ابن سيرين كتاب ندي ده أسئلة منسوب له تقريبا خبر الكوان نو أصل سره أصل ده فرق وكذا ثلاثي مجرد من استعمال كي نو يا بمعنى ده ظلم أو مزيد من بمعنى ده صافي قال العلماء بنا فرق الباب في باب ده قصة يقصد شيء هر بيوتي نو يا إنصاف أو قصة يقصد درجات الظلم ودين راجح جواب ده بفرق ومصدر لكان باب ومصدر فرق هذه عدل يعدل عدلا إنصاف طويل عدل يعدل عدولا إحراس باب يوم المصدر فرقه ده كقصة يقصد قصدا شيء الظلم طويل أو كقصة يقصد قصدا شيء إنصاف مذكور التحقيق بذلك الكافيو زيادة نحباس وبه قال حدثنا محمد بن مشكامة قال حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن ابي زرعة عن ابي هريرة رضي الله عنه وعنهم راويان بن الاستاذ وعلماء تاسوتا بيان كريه النبي ترجمون رويما الى حديث امام البخاري في كتاب تدريس الكيرولوجي يوم الكيرولوجي زهير بن حرب المهدي او بل الكيرولوجي لقطبه من سيد بغدادي بروايه فاني او ذكر احمد بن اشتاق بل سند يوم بل غريب بسند ددنا بلا محمد بن فضيل عمارة أبو زرعة أبو هريرة سرور على متفردين رد ما غدا يسوق الثاني حديث تبارك لا شك في غريب بني غريب ربي حديث غريب ولا غريب لا شك في حديث صحيح غريب حديث مجهول روكيش أبو هريرة قال قيل رسول الله صلى الله عليه وسلم كل ورسام ودور فاصفة ما سادة مخطوط كلمتان وخبرين أما نحوي كلمة مراد ما يتكلم به ذلك الرجل مراد يقول أما جاء المرسل على حبيبتان إلى الرحمن فصدق وخي الرحمن ده حافظ التسوال كريدي يفعل بمعنى مفعولي وذاك مذكر مؤنث وارسل مذكر استعمالي حبيبان بولينو بیا جواب کوي دا قاعده جایزه ده واجبانه ده جایز دي که حبیبان دي دلته حبیبتان شو صادقي چې فاصله وته په قرآن کې وایي هغه موافقت ولا محبوب دي رحمان دا لفظ رحمان یې ویلو اشاره دې لري چې په دې دوه کلمو دومره دوی اجر ورکړي واحد او مقتضی رحمت تبارک تعالی او دا حافظ دي کې دي مستلانی ټول او زه خپل طرف نه راځم دا وسط رحمان سره تعبیر ترغیب د پاره دی دو خبرې ولکن هما به مبتدا وي او دا وسطی نه خبر وي لیکن جماهیر وي چې دا خبر مقدم تشویقا دی صلاة تشرق الدنيا ببهجتها شمس الضحى وأبو إسحاق والقمر والقبيلين ورسوي على كوي دو خبر غير فندي وتداوي ياوي الله المحبوب يرون كم شيء الله وخي من بوايو كبنا ويجاوب راكب ولي الله مسلسون إحسانات الصدق الأخذ إحسانات إن تعودوا نعمة الله لا تحصوها مش ليش ما بكم من نعمة فمن الله الله مشاركه بل رحمن کے بل ترغیب شو کہ اگر ذات کے مہربان رغلے اپنے خوشحالی مهربان رب خوشحالیږي نو چې کوم ذات مهربان دی په ما باندې قهر نه کوي په ما ظلم نه کوي په ما جبر نه کوي هغه خوشحاله او ولې په الله خوشحالیږي ځکه الله صفات دي پکې ټول صفات مستلزمه د ایمان وي جميع صفات کمالیه دي څومره دي سلبیه دي هغه نفي پکې را ثبوتیه دي هغه اثبات پکې دي ما يليق بشأنه ما لا يليق بشأنه ظاهرا فكيف صفات الجلال صفات الإكرام صفات ثبوت سلبي كل إشارة لما تشوف صفات كذا مشاعر الله صفات كذا مشاعر अब या तमाम सिफत
زما ذاتي نه دي د الله بل الله ذاتي دي زما صفتونه د بنده دایمي نه دي ښکلی انساني ښایسته انسان و چې بوډا شي حسن ختم بلې داسې ټیټې ټیټه بلې ټیټه غاښونه یې وځي ټول غاښونه وځي غوږ د لاس نیسي خبره یې نه اوري او چې په لاره ځي دا مړی داسې رالیندې شي ایو بوډا بابا په لاره ته مړی ټیټه ولینده وه نو ماشومان ورپورې خندل ایو ماشوم ورته باباجي دا لیندرې په څو اخیستې ده هغوی بچې چې زما عمر ته راورسې خیراتي به درته میلوي جینۍ څومره ښکلې وې ښایسته او دا هلکان د کلي یو وایي دا ماته په نکاح وایي ماته په نکاح وایي ماته په نکاح څومره خوبصورت دی ښایسته دی خو چې کله بوډۍ شي راټیټه شي مخ چیپړ شي چیپړ سترګې دننه ورننه وځي په لاره کې دې ټیټه دي کونډۍ به سر یې سپین شي وجود چیپړ شي خولې نه غاښونه وځي چې خبرې کوي خبرې حسن لا خطا حسن لا خطا ويو خبره مو کله ډیره بوډۍ ځان ته بوډۍ نه دا څومره بوډۍ دي کنه بوډۍ ته خو ته وایي بوډۍ څنګه راځي یو ځل ډاکټر ته وخته نو زه دې نه وخته یو بوډۍ خلا ډیره بوډۍ واه تاسو په کومه راځي نیولې و کله کې دا خونه نو دې دا وخته بیا ما دوی ماما مخ کې ده هغه زما ګیره کوله وی ماما مخ کې ده یاره مې داسې په بوډۍ دې وشته تاسې درته باندې ما ورته ویل ته خو زما د نیام یې ته خو زما د نیام یې ته ځان ته وګوره ما ته وویل ستا مامې ما هغې چې ما ته وکتل هغې نه هم خندا بیا نشته خندل یې غږ یې نه کړو مې ته ګوره اوس د قبر ولاړه ولاړې بوډۍ او اوس هم درته ځان کچتي کا ښکاري ډېر نه درته ځان ښکاري نو ګوره زموږ او صف ختمېږي خطا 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 لیکن ہمارو اللہ وصف اللہ سره همیشه ختم دوه الله خپل صفات او شریک دغه خپل صفات په بل ښکارا الله خپل صفات په خپل کوي دا اوسې ثنا عليك انت كما سنت على نفسك دي حب او مودت کېدل علماء سبقون کوي او خیر وخت نشته بیا راځي وی ثقيلتان في الميزان وتلك ترني نعم خفيفتان على اللسان دا هم کنایه د سهلتان نه ده ولې سهلتان او خفیفتان یې راوړه اوس وخت نشته همدا یو تغییر غواړي نو زه به ووایم چې خفیفتان یې د لسان ولې لکه زموږ طالبانو مبني پکې نشته غیر منصرف پکې نشته تناقض د کلماتو پکې نشته فعل پکې نشته دا فعل مبني غیر منصرف ثقيل وي کنه بعد اعرابات پې نه راځي قريب التناقض كلماته قضاياها مستشرات الى العلا تدل العقاص في مثنى ومرسل قريب المخرج هو قبر حرب بمكان قطع بالازداد ويبتل كترانني نصال الذي تخبر لي او بیا الله تخوخي لي نبري بمدستوري فيك كالله تخوخي وبنا وجب الثاني وجب الثاني سواء بكمي العطايا على قدر البلاء ناوي الطلب لكيني سبحان الله يملأ نصف الميزان والحمد لله يملأه حديث كده ده بركه ده الله صفاتي وذا خبر مقدم تشويقات شو او ذا هو بجي مستحق بعاتف خير اوصف دواء يا رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وتعبيرات مقتضى مؤخرات سبحان الله زمان غير دي خبره او ذكر من ضمن الشبه سير دمر ومن سبحت الله سبحانه اسم مصدر وبرد مقول مطلق نوع عبارة مرادي نوع كلام إذان له وتأكيد مرادي أو يا المفعول به يسبح الله مثل تسبيحه لنفسه أو أحمده ويا حاجة تشبيه فيملك أحمده بحمده يا بحاجة على كونه متلبسا بحمده بس يوقف بما بسبحان الله مقرب ومقدم ولك وجوهات من زدي يوم وافقت القرآن سرى قرآن تسبح بحمد ربك واستغفره تسبيح مقدم غير تخليل بقي تخليل مقدم بالنسبة للتحلي غير تسبيح مستلزم لحمد الله ولي مستلزم يتبع سبحان الله يا الله كل سبحان كل بكراني
ولې د خپل صفات الله ثابت نه کړه او عیب دې سبحان کې متعهد نه او سلورم جواب یې دا دی چې سبحان کې رات او فراغ باندې لو دې تو الله له نور لري تو له ویګانی تو شریک لري په ویرات شو دې ټول دا عیب دې ټول نه الله منزه او تعالی او محمد کې فکرات نشته دا نه خپل صفات ټول الله ثابت دی بس سلور کافي شو ابي راضي چې العظیم عظمت ذات هم دې د مقبول دا ذات نرسي عظمت صفات هم دې چې الله د صفات مخلوق له نشي کېږي او عظمت افعال هم دې چې کوم کارونه کوي هغه صفات نه نشي کولی متوحد ذات او صفات او افعال درې ورته او رد راغی په شرک په ذات شرک په صفات شرک په افعال دونه کافي شو اگر ډېرې خبرې دي خدا بس کافي شو صرف دا وګورم چې امام بخاری دا حدیث ولې مختص کړ او د عمل کې اخر کې راو دا دې لپاره یو حدیث کې راځي چې څوک یو مجلس کې هر قسم خبرې بیا ادبي وغیره او د مجلس په اخر کې د الله تسبیح وي نو دا کفاره د مجلس ده امام بخاری هر باب ځان له مجلس ته نو اخر کې دا حدیث راوړو چې کفاره د مجلس کوي او حضرت ابو هريره فرمایي من قال سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم 100 مرة محي الذنوب وإن كانت في سدبة البحر يسكر تراجوي ركوعنا هنا الدريا تذهب مرمي الله بوجه معامل بعض تاريخ والاتفاق وما سنزل ترميم في طالبان الله او تاسو ټول باندې څومره چې موجود دي ټول وصل به دعواه ما سره ټول وایي او سبحان الله وبحمده شاو سره ټول سره وایي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم وصل به وایي صل به رسول ان شاء الله وتعالى تمام تاسو اخر کې ورته خبره تاسو ته پته ولګي د مدرسې څونه خدمت دي څومره کتاب پاره شو تاسو چلوي تاسو د دې په خدمت کې به تر تعاون وکړئ مدد وکړئ دا پیدا یې خیراتونه د چاپړې په الله تاسو سره هغه دا ځانونو د ودونو باندې څومره په ټول روپیا تاسو مخاطب هغه پیسې مدرسې خپلو اسماعیلو کی سب کے رہنے مدرسے اللہ مقبول کی برکت دے اللہ پر بشارت اللہ پر برکات نصیب ساس و نور خان دارم جو دونوں دخل کرنا اللہ پر دوار جہاں خیر و برکت نصیب اور بدا تمرا آداب کی تاس ورانے یہ بچوں سر ناس طرفا دس تاس و دین میں ندا قرآن و حدیث میں ندا اللہ تاس و تعلیم واخر